په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روحلال زیم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه د تودو بحثونو پروګرام وړاندې کوم. د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د سیمې یو شمیر هیوادونو په افغانستان کې له ترهګرۍ څخه اندېښنه ښودلې. په دغه غونډه کې سعودي عربستان وایي چې اسلامي امارت نه باید دې ته اجازه ورکړي چې افغانستان د ترهګرۍ پر مرکز بدل شي، او په دې برخه کې ټول هیوادونه باید په ګډه سره اړتیا ده چې د دغې ستونزې په وړاندې مبارزه وکړي یا یې مخه ونیسي. بل خواته تاجکستان وایي چې افغانستان د ترهګرۍ پر مرکز بدل سوی او اسلامي امارت له واکه څخه افغانستان وتلی. همداراز شهباز شریف د پاکستان لومړي وزیر هم د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې ویلي و چې په افغانستان کې له ترهګرۍ څخه د نړیوالو او پاکستان اندېښنه یې وده او په افغانستان کې ترهګر دي. نو دا هغه موارد دي چې دغو هیوادونو ویلي دي د افغانستان په تړاو. د نن شپې بحث مو په ترهګرۍ باندې ده چې سیمه ګواښي. خو د دغې موضوع په اړه بیا اسلامي امارت ویلي دي چې افغانستان هیچ چا ته خطر نه ده او نه د چا دپاره افغانستان ګواښ ده، نه ترهګرۍ دلته شته، هیڅوک د تشویش نه لري. د نن شپې بحث مو پر همدې ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي شنونکی، مفتي عبدالحکیم، بل میلمه راسره له امریکې څخه پخوانی والي شیر خوستی، او له لندن څخه سیاسي شنونکی سید بلال احمد فاطمی. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلاست پروګرام ته. فاطمی صاحب، سیمه په افغانستان کې له ترهګرۍ څخه تشویش لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزه صاحب، تاسو ته، قدرمن خوستی صاحب ته، ډېر قدرمن او عزتمن مفتی عبدالحکیم صاحب ته، ستاسو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته ټول ته د سلامونه احترامات تقدیم. وعلیکم السلام. ښکاره خبر ده چې کوم زمانه چې اسلامي امارت قدرت ته ورسېده، موږ د هماغه ورځ نه دا خبر کړی ده چې چېرته اسلامي امارت خپل دریز او لاره د داخل او د بیرون سره سمه نه کي، نو نړۍ ورته په لوی لاس داسې په ګواښ ناسته ده او دا بهانې او پلوې به ورته جوړوي. هغه وخت کې لا دا خبرې هېڅ هم نه وې چې یوویشت لیست او د دویشتو لیست او یا حتی داعش هم ډېر ضعیفه و. نو موږ دا خبره کړې وه چې داعش به هم ورته لویوي، القاعده به هم ورته پیدا کوي، ګروپونه به هم ورته جوړوي، تر څو چې بهانې او پلمې ورته زیاتې. لاره چې تاسو ویل، هغه کومه لاره وه چې باید اسلامي امارات نیولې وای؟ یو خو چې سر نه ورته اول نه موږ دوی ته دا پیشنهاد وکړ چې دوی د څومره زر کولی شي ملت ته مراجعه وکړي، لویه جرګه راوبلي، هغې کې ټول مهم مسایل د ملت سره شریک کړي، نگران حکومت چې دی څومره زیات محدود حالت ته وساتي. یعنې شپږ میاشتې په دنیا کې درې میاشتې نه نهایت زیات شپږ میاشتې پورې عبوري حکومت نه زیات نه دوام نه کوي. دوی موږ ویلي چې دا چون اسلامي امارت پس له جنګ نه راغلی دی او جهاد مسله وه او دغه و، نو خیر یو کال د دوی سره دا وخت دی چې د یو کال کې خپل ځان منظم کړي او خپل سمې کړي، خپل افراد مقرر کړي، بیا د نگران حکومت نه د ځان راوباسي. اوس ګورو څوارلس میاشتې پوره شولې، اوس هم موږ نگران حکومت لرو. بل دا دی چې هغه مسایل چې نړۍ غوښتل، ملت هم غوښتل، ټولو غوښتل چې په هغې باندې بحث وشي، د هغې لاره د حل پیدا شي، لویې جرګې لپاره خبرې وشي، تقاضاګانې وشولې، هغې ته اقدام ونه شو، ملت ته مراجعه ونه شوله. او بغیر له دنه چې ملت ته مراجعه ونه شوله، هغه واړه مسایلو چې د ملت او د حکومت او د نړۍ سره فاصله، هغې د حل لپاره اشارې وشولې، دی هغه مسایل حل نه کړل. نو ورځ تر بله دښمن ته دا چانس لاس ته ورکړلی شو چې هغه ګوري دلته نه تنها چې داعش دلته موجودیت ثابت کړ، القاعده تر ننه مړه ده او وجود نه لري، هغه در باندې غواړي ثابته کړي. خپله ټي ټي پي چې د دې ګورې دا چې راتلل، د اولینو کسانو چې ما د اسلامي امارت باندې غږ وکړ چې د ټي ټي پي مینځګري مه کوئ، ټي ټي پي د آی اس آی دغه برانچ چې دلته راځي دا د آی اس آی یوه شاخه ده، ټولې نه خیمه چې ټوله ټي ټي پي، خو دغه یو چې دوی سره راتلل کېناستل او خبرې کول، دا ټي ټي دا د آی اس آی شاخه ده، دا یو پلمه ده تاسو سره جوړوي چې دغه د ټي ټي پي دلته موجوده نه وي، نو اسلامي امارت څنګه کولی شي منځګړیتوب وکړي؟ دا خبره ما بار بار وکړه چې مه کوئ دا منځګړیتوب، مه رابلئ دا میلمانه،
ورته وای دا ستا موضوع د خپل په مملکت کې د حل کا لکه څنګه چې د څلور سلوي قاله د لوب افغانستان سره وکړه مجاهدین په پیښور کې موجود وو دی ویل مجاهد دلته نشته موږ په افغانستان کې څوک حمله نه کوي همدغه لوب د دوی سره په کار ده دوی سره اسلامي امارت د اخلاص او د پاک زړه نه کار اخلي پاکستانیان چې دي منافقین دي او د منافقینو یو علامه هم دا ده چې هغه به تاته یو څه وایي او که یې به بل څه ګورئ دا زموږ خبره ثابته شوله کله چې دوی ته دوی دا پلمې ترلاسه کړلې اوس هغه ګروپونه چې هغه فعلا اصلا په افغانستان کې وجود نه لري د هغې دفاتر د آیس آی او موساد او ام آی سکس ته معلوم دي چې د دوی ټریننګ مرکزونه څوک دي دوی مشران څوک دي دوی دفاتر چې دا ټول هغوی ته معلوم دي چې فرضاً په دې کې جیش محمد دی حرکت المجاهدین دی انصار الاسلام دی لشکر طیبه دی لشکر جنګوي دی دا ټول نړۍ ته معلوم دي دا د پاکستان هغه ګروپونه دي چې د هند په مقابل کې په کشمیر کې ازمایلي دي او د دې دفاتر کورونه په پنجاب کې موجود دي په خپل هغه ورځې شاه محمود قریشي تاسو به کلیپ لیدلې په میډیا کې کلیپ چلیږي چې هغه خپل وایي چې دوی وایي چې مسعود اظهر په افغانستان کې دی مسعود اظهر خو مریض دی د کور نه وتی نشي نو دوی په افغانستان ولې دا تهمت وایي دوی ګوره دوی یوې تهمت وایي بلې بلې اقرار کوي دا هماغه قصه ده لکه جنرال مبین چې وکړله چې په 2001 کې مخکې دی چې امریکایان په افغانستان راشي موږ ته معین حیدر وزیر د داخلي د پاکستان لیست راکړ چې دغه افراد تاسو سره دې موږ ته راکړي موږ ورته وویلې چې سیف الاسلام دی بابله زمونږ سره وو موږ ورسره ولیدو خو همدلته دی نو ګورئ دا موږ او تاسو سره تاریخي ثبوتونه موجود دي نن د سیمې د تشویش په اړه فشارونه دي که په رښتیا دغسې یو څه وجود لري نه لري وجود نه لري وجود بالکامل نو زه د اسلامي امارت نه غوښتنه کوم چې دی د خپل هم یو هیئت جوړ کړي او نړۍ ته د دعوت ورکړي لکه غواړي چې د دغه منجلاب نه ووزي د دغه تهمت نه ووزي کوم یو چې شهباز شریف او ملګرو ملتونو په ښکاره د خلکو سترګو کې شګې واچولې او دروغ یې وویلې او د خپل د لاسپوسې دغه ګروپونه چې دوی دي د په افغانستان کې دی زموږ او تاسو په سر یې راتهمت یې کړل د دې دپاره تاسو ملګرو ملتونو ته نړۍ ته ووایي چې موږ تاسو دعوت درکوو تاسو بین المللي یو هیئت د ملګرو ملتونو په مشرۍ جوړ کړئ افغانستان ته راولېږئ زموږ اسلامي امارت به دوی په افغانستان کې ګوټ ګوټ کې تاسو وګرځئ دغه یوویشت ګروپونه چې تاسو موږ ته لیست راکوئ دا په افغانستان کې موجودیت نه لري درست دی د داعش یو څه شی شته دی ځکه چې داعش اوس نه دی داعش د 2009 نه بعد چې دی د هغې نه راوستل شو د سوریې نه په افغانستان کې ځای په ځای کړلی شو اوس هم بعضې مشران چې پاتې وو اخري مشران یې ورته راوستل د ترکمنستان شرقي لپاره یې ورته علایده مشران د داعش نه ورته راوسته ورته ځای په ځای کړ همدارنګه یې په نامه د نور دغې د مشران چې وو د سوریې نه هغه ټول افغانستان ته دغه کړل دا د کوم لارې نه راځي د سوریې نه چیرته ځي پخوا امریکایان دلته په هلیکوپتر کې راوستل اوس څه کوي اوس یې پاکستان ته ورته ویزه ورکوي د پاکستان د لارې نه افغانستان ته داخلي په موږ تهمت وایي د داعش پیسه کې دا دی چې داعش یو پخوا هم ګروپونه موجود وو هغې سره د اسلامي امارت جنګېده مګر نو ټي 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 او ټي ټي یو ټي ټي آی او د لشکر جنګوي او لشکر طیبه او حرکت المجاهدین و جیش محمد و انصار الاسلام دا وجود نه لري افغانستان کې ولی ویره خپره سوې د ترهګرۍ سیمه کې ویره نه ده خپره شوې ټول په دې پوهېږي دغه پلمه ده دروغ دي چې امریکا خپل اهدافو ته رسېدو لپاره استعمالیي تر هغه پورې چې اسلامي امارت د هغوی تسلیم شي د هغې ټول فرمان ونه مني هغه به درته دغه پلمې ستا د دغې ګاونډیانو په لاس چې هغې کې همدغه پاکستان دی همدغه تاجکستان دی د دوی په لار باندې به درباندې تطبیقوي د همدې د لارې نه ترهګري درته واردوي همدغې په خپله داعش په پاکستان کې تربیه کوي ټریننګ کوي بیا همدغې ته راکټ ورکوي هغه راکټ په تاجکستان وایي تاجکستان بیا بېرته په تا باندې بهانه نیسي وایي په ما داعش حمله کړې ده نو تر کومه پورې که چېرته فرضاً دا واقعیت وي ولې دا نړۍ د امریکې نه پوښتنه نه کوي چې دا 20 کاله دلته ته وي تا دا یوش ګروپونه ولې د منځه وینه وړل دا تا څه بد کول دلته تا دا وخت په چې ځای یې کړه دلته تا د پیسې په چې ځای یې کړې د
د خلکو په کورونو شپې او خپل خلک د پازابول انسانان دی وژل سیاسره دی پتنګولې تا تا داعش نه وجه تا د افغانستان ملت باندې ګواښونه کول که ته واقعا صادق تا داعش د منځه وړی وای نن به داعش موجود نه و دا ګروپونه به موجود نه و ښکاره خبر ده چې دا دروغ دي او بل دا د دوی د جنګ دروغ دی دغه د تروریزم په مقابل کې جنګ دروغین جنګ دی دا واقعیت نه لري دا اصلا د اسلام د نړۍ په مقابل کې د دې هغه پلانو چې په ټول اسلامي نړۍ یرغل وکړي دوی دا دامونه جوړ کړل او همدې په اساس باندې دوی ګوره وایي اسلامي مملکتونه په تېرو 15-20 کلونو کې واخېسته ټوټې ټوټې کړل نظامونه یې ورته د منځه ویوړل بې ثباتګانې پکې په نامه د ډیموکراسي او په نورو نورو راوستله نه حقوق د زن شته دی نه ډیموکراسي شته دی دا ټول هغه دروغینې دعوې دي چې غرب لري او راځي په یو مملکت حمله کوي او خپل دا کوي دوی د واقعیت سره همکاري دي وکړي خپل یو حیت دې راولېږي حیت دې ټول افغانستان کې غیر د داعش نه چې دې موجودیت به لږ ظرف افغانستان کې وي د ده لپاره به سره ټول لاس یو کې وی وایي نور دا شل ګروپه نور چې ټول وایي دا په پاکستان کې دي د هند په مقابل کې جنګېږي نه پوهېږم چې هند ولې اوس په دې موقع کې د پاکستان دغه کې ځکه هندیانو ته معلوم دی چې دا ګروپونه د هغې مقابل کې هندیان باید دا آواز اوچت کړي چې دغه ګروپونه د پاکستان ګروپونه دي خو استاذ صاحب سیمې ته د ترهګرۍ ګواښ چا رامنځته کړی سلام پوران د کابل سره ګران اتا ته او مفتی صاحب عبدالحکیم ته او ګران روډ اف لندن کې فاطمی صاحب ته وعلیکم السلام ګران افغانستان کې زنه پیغام مو خو دا سالوي 50 کال کیږي نه پیغام دي څو ملامت کو چا تر پته ونه سو امریکا ته پته نه سو کله روس ته کله جرمن ته کله جاپان ته کله پاکستان ته ایبونه لکه سړی راځي چې په چا باندې ګوته کیږي خو دومره پیغام چې ټول لاس پکې وهي او دومره هم پیغام چې خپل افغانان هم ځای ورکړی دی خلکو ته نو زه یو خوشبینی په دې کلرم چې امارت اسلامي یو کال کېږي په افغانستان کې ان شاء الله زما په عقیده کارونه ښه روان دي یو څه ناڅه بدلون که په دې کې راشي څه ناڅه د یو کلک دریز په دې حصه کې وي حتی که امریکې په مقابل کې ونه سي د تروریزم په مقابل کې ښه خبره ده که د پاکستان په مقابل کې هم یو ښه کلک لاس نیسي چې ورور یا به ځانونه ستنوي یا ورور موږ ته که دوستي کوئ نو دوستي په دې شکل موږ سره نه کوئ موږ سره دوستي کوئ خو دوستي به په ایمان او په صداقت باندې وي دا به فکر کوم خو چې په کلکه ووایي د داعش په مقابل کې هو مشکلات د دوی زیات شوي دي خامخا یو اقتصاد دی یو فني کادرونه نشته مثلا په افغانستان کې یو همدغه رقم ډېر مؤسسات بند شوي دي نو کارونه خامخا په کندوالی دي یعنی دومره تیز نه ځي نو یغه سازما پکی که باز گروپونه را پیدا کیگه او شاید هم داعش نه شاید نور مخالف گروپونه دی چې مخالف بچ مقابل د طالبان کی جنگیږي د سیمه وادونه چې څوک د تراګری خبره کوي ځان قربانی بولی څومره دوی واقعا قربانی دي دومره دوی نه دي قربانی ګوره یو حمله وشو چې هغه په ریکتیا هم چې مثال په 2000 اول کال کې په امریکا کې سخت حمله و یا مثال یو حمله مثلا په فرانسا کې و یا دوه حمله په انګلستان کې و دوره داسې فکر نه کوم چې هر ورځ کو دوی باندې داسې حمله وي چې دوی راستن افغانستان ته لاس ورشي د ایتال او زه فکر نه کوم چې نن اسلامي امارات دا کارونه کوي یا فکر کوم چې دوی توجه نه زه فکر کوم اسلامي امارات امارات اسلامی فکر دوی په خپل کارونو باندې په افغانستان کې نو زه نه پوهېږم چې ولې بعضې مملکتونه مخصوصا همسایه دوی اصلا ما په عقیده ثبات نه غواړي ثبات وي تر کله دوی دا لاسونه پکې ووهه او دغه حالت افغانستان را ورسول او هغې نه مخکې هم دغه روس په افغانستان کې توس وهل همدغه پاکستان آیسا وي چې لاس اوس بیا دوی دپاره میدان پیدا شل فکر کوم دغه همسایه مملکتونه د دومره په امریکا ګواښ ونه لري لکه د همسایه سعودي ایران پاکستان تاجکستان نن چې د ترهګرۍ خبره کوي د تاریخ په اوږدو کې زموږ حق ګرځي چې له دوی تر ګرېوانه را ونیسو چې تاسو موږ ته زیان رسولی که دوی دي مونږه ګوره دوی موږ ته چا زیان نه ده راوستلی که زیان راوستلی نو موږ په خپل ځانونه هم په دې کې مقصر وګڼو ځکه دوی ته هم ځای ورکړی دی هر یو میلمه کړی دی وروره که روس خو راغلو چاکچاک هم ورته وویلی که امریکا راغلی چاکچاک هم ورته وویل که امارت اسلامي راغلی دی چاکچاک ورته وویل هدف دا دی چې زه نشان دی چې موږ خپل کار خانگی موږ هم یعنې په دا وطن باندې چا صبر کړی دی چا رحم پرې کړی دی چا د صداقت نه کار کړی دی وروره که دښمن به موږ ځای ورکړی دی وروره پیسې په مقابل کې امیدواري مې دا ده چې د خلکو کې یو احساس پیدا شي چې دا ملک هم بالاخره خپل دی دغه
دلته ممرو ورور اولادون هم دلته ری ژوند هم دلته دی ورور هم دلته ری ځمکه هم دلته دا خو بالاخره دی موږ په لاس کې وي نو چې بي ولې د دې حفاظت ونه ولې د دنیا سره موږ یو بل شکل هار وسره یعنی موږ کولای شو چې په طاقت سره ولې په ډېر په طاقت سره دنیا سره ګوره دنیا په کار ده که ساینس ده که تعلیم تربیه ده که اقتصاد ده که موږ دنیا ته اړه لرو ولې دنیا هم ته اړه لري بله ورځ ما په افریقا کې په ورځپاڼه کې ولوستل ګوره په غزني ولایت کې نن سبا دومره د لیتیم دومره یو غټه ذخیره په افغانستان کې ده چې ټوله دنیا ورته شوي او امیدواري مې دا دی چې طالبان دا خلک را دعوت کړي او اقدام ورسره وکړي چې بالاخره دې مشکلات نه خلاص کړو که چیرې خلکو دپاره د کار زمینه پیدا کړي باور وکړي چې دومره به افغانستان خلک هم شکایت ونه کړي دومره دنیا هم د فرض کړي چې دغه مسایل تاسو ل هر څه جوړ شي بیا به موږ په ارامه پرېږدي او دغه ګواښونه به نه وي بیا ولې په افغانستان باندې فشار راولي افغانستان کې څه دی چې دوی هلته په کار یوه حکومتومي وسله لرو موږ کوم اقتصادي چین را فقط دوی باندې موږ بندیز پلو د افغانستان کې چیرې چې دنیا ټوله دنیا یو سل ونه هېواد پرېښودې فقط ټول په افغانستان باندې د تیارې راکته کوي چې بره ټول غم دلته دی د افغانستان کې چیرې کړي چې دنیا نه پرېږدي په یو پاکستان د ورور چې افغانستان نه فقط نه غواړي چې د هندستان لاس په افغانستان کې زیات شي نه غواړي چې افغانستان د یا تاثیر لاندې لاندې کې دا ټول فساد دی ورور دا ټول فساد دی او د پاکستان په لاس دا دوه هیواد دي چې دا په خپل نوبتي جنگ په افغانستان کې تر هر یو غواړي چې یو بل پاکستان غواړي چې افغانستان ته ګټه لاره پیدا کړي او پاکستان ته ځان دا غوړور د دې پمنس کې دی او یو کالو د کمنې ده اټومي وسله لري لوړه دنیا هیڅ په باندې تور کار نه لري ورته څه کار په یو امریکای د ډرون یو نه مخ افغانستان مې چلاو ما او دا خپل واګه کار مو یو سره په نوم عادي چې امریکای دوه بلډینګ یې چپا کړل د خلکو زونه ورور یک دم ور په بل شو او یو نفر باندې انتقام واخیست دوه بلډینګ یې پچا چپا شو درې ځله نفر وروتن مرشوال زرهاو نور ورور زکان شو او وخت لې چې دغه غچ د افغانستان نه هغه وخت درنولدونکو د ملرو بیرته راګرځو بیا هم خیر الله مفتی صاحب پاکستان لومړی وزیر په ملګرو ملتونو کې وویل چې په افغانستان کې ترهګری ده او د مونږ او د نړۍ اندېښنه په دې برخه کې واده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم علیزی صاحب تاسو ته پاتمی صاحب ته خوستی صاحب او ټول اوریدونکو ته سلامونه نیکی هیلې او احترامات د پاکستان د لومړی وزیر شهباز شریف خبری یا دی بلاول دی وزیر خارجه یا د بهرنیو چارو وزیر خبری دا اولنی نه دی سیدی دی افغانستان په مورد باندې دا خبری کوي سی افغانستان بیا د دشتګردیو په ځاله باندې بدلیږي یا ترهګر پکې جمع سوی دی بلکې پاکستان سلویش کاله او تر سلویش کاله زیات د دشتګردی ترهګری دلال بزاز او سوداګر ده نو په دا سلویش کاله کې په افغانستان کې مختلف تنظیمونه مختلف حکومتونه هم واک تر سوالو کې هم کلیدی رول دی دیولو او هم په تخریب کاری کې هم کلیدی رول دی پاکستانو که موږ په دا سلویش کاله کې دی ته وګورو یو ځل دی داوود خان په وخت کې دی هغه په مقابل کې سیسوک راپورته کیږي دی دو تمویل د چارل لاس وو د پاکستان لاس وو او بیا له هغه وروسته د خپل کورنۍ جګړې په خپل مابین کې سره جوړول یا دلته که په افغانستان کې د خلق یا د پرچم په نامو باندې نظام جوړېدو د هغه نظام تخریب کاری به هم د پاکستان لاس وله که په دې ځای کې د مجاهدینو په نامو باندې اسلام راتلی د هغه تخریب کاری به هم د پاکستان لاس وله که په دې ځای کې د امارت په نامو باندې یو نظام جوړېدو نو د هغه تخریب کاری به هم د پاکستان لاس وله که به بیا دلته د جمهوریت په نامه باندې یو نظام ولو د هغه نظام تخریب کاری به هم بیا بیرته د پاکستان لاسه وه که بیا اوس بیا نوې امارت راځي د دې تخریب کاری هم بیرته د پاکستان لاسه ده پاکستان ځان قرباني بولی په سیمه کې د ترهګرۍ څومره تاسو له دې موضوع سره موافق یاست
پاکستان د دهشتګردۍ قرباني نه ده بلکې په دهشتګردۍ همیشه پیسې ګټلې دي. پاکستان بلکې په داخل کې سي د دهشتګردۍ په نامه باندې کومې پروژې تطبیقوي سي په خیبر پښتونخوا کې د ضرب اعظم په نامه باندې سي کوم عملیات کول په دې باندې له امریکایانو درود دیرس میلیارد ډالر واخیستل او په مقابل کې اویا زره پښتانه تر تیغ لاندې وایستل. دا یې نوم د دهشتګردۍ ورکړی و نه د دهشتګرد و نه ترهګر و. دا رقم یې د ردی فساد په نامه باندې بیا شل زره پښتانه بیا تر تیغ وایستل، بیا یې له امریکایانو په هغه باندې پیسې واخیستلې او په مقابل کې یې نوم دا ورکړو چې دا موږ د دهشتګردۍ قرباني سوي یو، دهشتګردۍ نیولی. د افغانستان لپاره یې هم همیشه داسې پلانونه کړي دي چې د افغانستان په سر باندې پیسې ګټلې دي. که دلته روسیان شوروي اتحاد راغلی و، د شوروي اتحاد په وخت کې هم دوی پیسې وګټلې. زموږ ته نه شرعي قانون په هغه وخت کې په لاس راغی او نه یو خپلواک آزاد افغانستان په لاس باندې راغی. دهشتګردۍ او ترهګرۍ په نامه باندې پیسې ګټل دي او د پیسو یو پروژه ده. همدا خبره کوي چې له افغانستانه ترهګري راځي، افغانستان خطر ده، نړۍ سره زموږ اندېښنه یوه ده. د دې تر شا اهداف څه شی دي؟ ولې دا خبرې کوي؟ د دې تر شا اهداف دا دي چې پاکستان په اقتصادي لحاظ باندې ولیدلی ده. پاکستان سي د پاکستان وجود اسیا ته راغلی ده. له هغه راسې پاکستان خپل اقتصاد په خپله نه ده جوړ کړی، بلکې د دهشتګردۍ په نامه باندې چې کومې پروژې دي، د دغو څخه چې کومې پیسې راځي، په دغو پیسو باندې پاکستان جوړ سوی ده. بیا که پوز ده، بیا که ایټم بم ده، او که بیا د پاکستان بقا یا د هغه اقتصاد ده، دا ټول په دې نامه باندې جوړ سوي دي. نو دوی سي پاکستان سي دا خبره کوي سي په افغانستان کې دهشتګردۍ یا د افغانستان بیا د دهشتګردۍ په ځاله باندې بدل سوی ده. مقصد یې بیا دا ده چې په دې باندې بیا د دوی پیسې وګټي او بیا افغانان بیا د یوې بلې بلا په خوله کې ورکړي، افغانانو ته بیا په یو بل جنګ باندې واړي. دا یو مصنوعي دهشتګردۍ جوړه کړې. نن که دنیا تشویش لري، سیمه تشویش لري، ترهګرۍ پر وړاندې باید چیرته او څه ډول مبارزه وکړي؟ که نړیوال چیرې دا له نړیوالو سره دا اندېښنه یې په افغانستان کې دهشتګردۍ یا له ګاونډیانو سره یې، نو د اسلامي امارت خپل ادرس معلوم ده، اسلامي امارت ادارې او وزارتونه معلوم دي، له هغو سره د خپلې اندېښنې شریکې کړي او هغو ته دې ووایي. بیا به اسلامي امارت یو د دغه لپاره یوه کمیټه جوړه کړي چې په کوم ځای کې د دې له کوم په کوم ولایت کې له چا څخه اندېښنې ولی د چا وجود یې بالو چې په دې ولایت کې ستا هغه ځای ته به ورځي، هغه به وګوري. خو دا خبرې کول چې یو الزامونه لګول په اسلامي امارت باندې په افغانانو باندې او بیا دوم جنګ ته بیا ټیل وهل، که سړی وګوري دا اوس فلحال سي په افغانستان کې چې کومې حملې کېږي، کوم جنګونه روان دي، په مسجدو باندې پټاوونه کېږي، په علماو باندې کېږي، دا خلک له پاکستان راځي. پاکستان خپله داعش په غځای کې روزي، بغاوتګر په غځای کې روزي. د دې لپاره یې روزي چې افغانستان بیا یو دوم جنګ ته بوزني، چې داسې فرصت اسلامي امارت نه کړي ترلاسه، داسې حالت ته نه ووځي چې اسلامي امارت قوي سي، بلکې په داسې یو جنګ کې دوی شکیل وي، دوی اقتصاد هم کمزوری او حکومت یې هم کمزوری، چې په راتلونکي کې بیا که هره پروژه ورباندې تطبیقوي نو ورباندې تطبیقېدلی سي. په سیمه کې که چیرې تاسو پاکستان تعریفوي، څه ډول یې تعریفوي، په کوم دلایلو؟ پاکستان سیده که موږ په دې کې سړی فکر وکړي، پاکستان په نړۍ په نړیوالو اسلامي هیوادو کې چې 55 شاوخوا زیاتو کم هیوادونه اسلامي هیوادونه دي، په دې کې په ټوله دنیا کې دوم ځای کعبه نه ده جوړه سوې. په پاکستان کې دوم ځای کعبه جوړه سوې ده. په هغه ځای کې کعبه باندې خلک توافونه کوي. په ټوله نړۍ کې په بل ځای کې د نبوت دونه دعوې نه دي سوې لکه پاکستان کې سوې دي. په ټوله نړۍ کې په اسلام کې دونه تنظیمونه نه دي جوړ سوي لکه پاکستان کې جوړ سوي دي، بلکې د پاکستان کې د وابیان، پنجپیریان، اهل حدیث، سلفیان، بریولیان، نیچران، چکرالویان، قدیانیان، احمدیان، لاهوریان، مختلف تنظیمونه یې جوړ کړي دي. د دې لپاره چې خالص ګټې ترلاسه کړي. اسلام یې بدنام کړی ده. د عالم اسلام په مابین کې د کینسر د دانې حیثیت لري. نو ټول عالم اسلام سي ده، د هغه ناکرۍ سي ده، هغه د پاکستان له لاسه ده. پاکستان باید د دې په ځای باندې سي نړیوال دهشتګرد معرفي سي نړیوالو ته، او نړیوال باید په دې باندې سر خلاص کړي چې په افغانستان کې همیشه که د دهشتګردۍ په نامه باندې یا د ترهګرۍ په نامه باندې کومه جګړه دلته جوړه سوې ده، پاکستان تطبیقولی خالص خپلو ګټو ته ځان رساوه. امارت هم باید په دا اوس وخت کې حساس واوسېږي، دوی ته تون ځواب ورکړي. پاکستان سي ده دا د افغانانو ابدي دښمن ده. د دې په ځای باندې سي موږ
بیا د دوستۍ تمه ځینې کوي. اسلامي امارت هم باید په دې سر خلاص کړي چې که چیرې داسې یې چې پاکستان سره بیا هم دوی د دوستۍ نیت یې بیا به پاکستان له موږ سره دوستي پالي، نو دوستي به بیا هغه نتیجه یې لکه استاد یاسر چې تر دا اوسه پورې ورک ده، سې ملا برادر اخوان اته کاله هلته په غزی کې بندي ولو، یا مولا عبیدالله صاحب د کراچۍ په مابس کې په غزی کې شهید یي، دا خلک نه په دوستۍ ارزي، نه دا په له دوو سره نه د اسلام فکر او سوچ ته، نه یې مسلمانۍ مسلمانۍ ده، نه یې ګاونډیتوب ګاونډیتوب ده. د یو څو دیکتاتوران یعنی دیکتاتوري نظام ده، د یو څو مشخصو جنرالانو په غزی کې حکومت ته، بیا که په غزی کې مذهبي طبقه ملایانې دي او که په غزی کې قوم پرستی او که په غزی کې نور تنظیمونه دي، ټول سیده د خپلو ګټو لپاره یو په بل باندې بالا او کښته کوي او یو بل یو لوبه یې روانه کړې ده. یار په یو باندې انتخابات وګټي، بیا په بل باندې وګټي، که په افغانستان کې دلته د اسلامي امارت راځي نو په هغه وخت کې بیا هلته په غځی د جمهوریت څکوم لایان دي، په هغو انتخابات وګټي، د مذهب له لارې خپلو ګټو ته ځان رسوي، او که هلته په غځ په دې ځای کې یو جمهوري نظام راسي بیا هلته په نیشنل او پښتونخوا باندې ووټونه وګټي، بیا له هغې لارې کوښښ کوي چې د افغانستان کې مداخله وکړي او دلته خپلو ګټو ته ځان ورسوي. خو مطلقاً پاکستان سیده دا د اسلام نه د اسلام په نامه یو هیواد ده، او نه دا یو هیواد باید سړی ورته وایي، دا یو پروژه ده چې د شتګرد مننه کوم درنو لدونکو دا ملرو بیرته را ګرځو. بیا هم خیر لاس فاطمی صاحب، که چیرې سعودي عربستان دا خبره کوي چې د ترهګرۍ پر وړاندې باید ګډه مبارزه وسي او اسلامي امارت باید اجازه دې ته ورنه کړي چې د ترهګرۍ پر مرکز بدل سي، خپله د سعودي اصلي مسؤلیت په دغه برخه کې څه شي ګرځي چې دوی باید ترسره کړي؟ د عربستان سعودي په متعلق باید دا ووایو چې عربستان سعودي، پاکستان، قطر په منطقه کې د هغه ممالک دي چې د امریکې د ټولو پالیسیګانو لاس اله دي، او د هغې په ذریعه باندې دوی خپل پلانونه په منطقه کې تطبیقوي. فلهذا سعودي هېڅکله عادانه او خودمختاره کوم پالیسي نشي نیولی چې موږ دا ووایو چې هغه ولې دا خبره کوي. څنګه چې پاکستان د لپاره دی چې پیسې ترلاسه او خپل ځان د ګواښ نه لرې کړي، د امریکې لپاره د هغې اهدافو لپاره کوي، او د ترهګرۍ تهمت په افغانستان وایي، عین لوبه قطر لري، عین لوبه سعودي لري. که چېرته عربستان سعودي واقعا خپل په موقف کې صادق وای او د دوی خپل بچي چې په افغانستان کې راوخت، دوی په خپله نوتیاون کې راوستل او جهاد ته یې تشویق کړل او بیرته امریکا به باندې د القاعده نوم کېښود، او دا د دروغې نه حمله پر ټوین ټاور باندې وکړه چې دا هیڅ حقیقي کوم بنیاد نه لري، او مخکې ورته زموږ دوست شاره وکړله چې دی که چېرته اسامه بن لادن بیرته سپارلی، ولو که اسامه سپارلی وای او په تاریخ کې دا خپل د شوی وای خدای ناخواسته، په دې کې بیا بم دی دا حمله کوله. عراق ته مو نه کتل که عراق اتوم درلوده او که نه درلوده، چون دی هدف حمله و حمله یې کوله، او بیا چېرته واقعا هدف اسامه بن لادن نو دی خو اسامه په پاکستان ووژه، ولې دی پاکستان په مقابل کې عکس العمل ولې کوم اقدام یې ونه کړ؟ دی چې دی هغه هدف دا نه و، دی پاکستان به هدف حمله وه او خپله حمله یې وکړه. د عربانو موقف دلته چې دی عادي یو کتل د دغې د استعمار د تطبیق لپاره د هغې په لاس باندې لوبېږي، د هغې نزا تمه کول چې هغې دلته کوم بد رول ولوبوي نشي، دا دومره بې غیرته دي. 2001 کې کله چې امریکایانو په افغانستان حمله وکړله او په سمت شمال کې دا ټول عربي مجاهدینو کورنۍ تارات شولې په نامه د القاعده او د تروریزم، نو دې دا سړي ټول ووژل شول، دی فامیلونه لورګانې حتی بعض لورګانو دی باندې جبري نکاګانې په شمال کې وتړل شول، خو بیا هم د دوی نه ځینې د پېښور کې په کوهاټ کې هره منطقه کې دوی ځای په ځای شولې. د دغې کورنیو لپاره پاکستان یو پروګرام ونیو چې دا خپل ځایونو ته منتقل شي. په دې کې 350 فامیل داسې وو چې سرپرست نه درلوده، سیاتر یې وي او د اسلامي عزت وو. زه دغلته په لندن کې لاړم، ترکی الفیصل سره کېناستلم، وویلې چې دغلته یو 350 کورنۍ دي، د جنکۍ دي، ماشومان دي، که د دغې سره همکاري ته پاسپورټ او دا عربستان سعودي ته بېرته وګرځول چې تاسو بچي دي امانت، دا بې غیرته د انګلیسانو د امریکا بل د چوکۍ نه جیستو. او ما ته ویلې په دې سر کې خبرې نه چم کولی، ما سره په نورو خبرې کې وکړه، دې موضوع کې ما سره خبرې مه کوه. دا هغه ترکی الفیصل دی
چې په 2001 کې جولای 2001 کې مخکې د 9 سپتمبر د واقعې نه د په قندهار کې د څلورو سناتورانو سره لاړ مولا محمد عمر مجاهد سره ولیدل او هغه ته ویل چې ته اسامه مونږ ته اسامه اسی او دغه د خو باور کې ته مونږ ته واخان کې زی راکا مونږ ستاسو حکومت پر رسمیت پیژنو دغه مولا محمد عمر مجاهد ورته ویل ته خپل غلامي په ما باندې دې غلام خیال کړی دی ته غواړي چې زه خاور ورکم زه به یو سبق خاور امریکای ته ورنکم چې په ما باندې اسمان اصول کوي او کزمکه لاړ شي سره دي کې خو زه به نه ورته سپارم او نه د افغانستان یو سپارم دا ګوره دا هغه بې غیرت ترکی الفیصل دی چې دا د پاره وخت کې امریکایانو ته یې کار کړو ډاډه چې کونه به خپل قتل کله خپل د ناموس خبره یې راغلله خپل د بچو خبره د ورته موږ وویل چې دا خپل بچي د خپل مملکت د ستانه دی حاضر نه شو نو څنګه د هغه سره پاکستاني سعودي نه چې هغه پخپله غلامان دي اسیران دي د امریکې هغې په دې ښه پوهېدي چې نن د امریکې خبرو نه مني دغه کورنۍ یې د منځه ځي د صحي حکومت د منځه ځي په لحاظه د هغې نه دا تمه کول دا زموږ پلو دی باید دا د منځه ویسو او د هغې نه دا تمه ونه کړو چې موږ سره یا قطر یا پاکستان دا کومک کولی دا مملک هرګز موږ سره کومک نه شي مننه کوم فاطمی صاحب خوستای صاحب ګډه مبارزه د تراګری پر وړاندې په کم ډول باید تر سره سي د سیمې او نړۍ په کچه مقابل تروریزم کې هر من وکړ په دې کې باید په واخلې کې پاکستان کې انډیاوي کې امریکایي جرمن د روس ته دا دغه شهر چې ضرر ټول دنیا ته رسیږي نو په دې کې کا طالبان د دې سره همکاري کوي دا یو فکر کم یو ښه ګام دی په مقابل د بشریت کې ځکه دا خلک دي چې نه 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 انسانیت پیژني نه ایمان پیژني نه اسلام پیژني نه کوم بل هغه ته دوی هغه لري تکیه لري فقط مرګ دی او ځورول دي او دغه شیان دي چې باید په دې کې ټول مبارزه وکړي زه په دې عقیده یم چې ټوله دنیا باید هم په مقابل تروریزم کې لاس یو کړي او دا پدیده باید مذاکرې ته وخت لري که ګډه مبارزه کې په کوم معیار کوم مسایل باید په نظر کې ونیسي کوم یو چې غواړي دلته په سیمه کې تراګري له منځه ولاړ شي فکر کوم معیار په ټو په مساوي شکل وي داس نه کیږي چې یو بوای چې دا په دې شکل مبارزه وکړي بل وای په دې شکل نه معیار باید مساوي وي ورې په کولای شي چې په مقابل دی تروریزم کې یو مملکت بل نه زیات ونډه واخلي زه فکر کوم چې اسلامي امارات له تیرې غواړي دغه په دې یو ښه ګامونه واخلي دنیا به د دې سره ښه همکاري به مو سره وکړي او د طالبانو لپاره د طالبانو د حکومت لپاره به هم یو ښه ګام وي نور داسې خاص شی نه شي چې هر زه فکر کوم چې په دنیا کې یو مملکت وایي زه په دې کمانډه نه اخلم ونډه ټول باید په دې سجنما عقیده ده ولې زه غواړم چې فقط یو بلې نقطې ته اشاره وکړم هغه دا ده چې موږ تاسې د ډېرې دغه زندنې خبرې باید بیخي پرېږدو چې دغه غلامان و دا غلامان نه دي چې هغه دس و دا دس و زما په عقیده ورا دا وخت یې شول این غلام یعنی څه زه غواړم د غلام تاسې تشریح کړم غلام یعنی څه غلام خدا معنا لري چې ورا ماته اوبه لاس اوبه راچوي نن سبا یو مملکت د امریکای لپاره یو ښه دوست کیږي ځکه چې ټکنالوژي پکاره ده تخلې ټکنالوژي مقابل کې غلامي فکر نه کوم چې دی بد وګڼي ځکه چې خو دغه شی دی پکاره دی یو وروره غنم پکاره دی نو څه وګه دا باید یو روټ باید غلامي وکړي چې پاته غنم راکړي جوار راکړي حتی په لاره دغه دنیا د غلامي نه زنده پیږي د غلامي دیفینیشن یا د مقصد څه ده نن سبا غیر د نه چې همکاري ده د دنیا سره تړل د دنیا د یو انټرنیټ مخته ټول په ګډه سره استعمالو کا افغانستان کړي کا پاکستان کړي کا امریکا ته دا خو غلامی نه ده چې ولا د انټرنیټ ستاره نظر نه سم د دز غلام شومې ته وروره تا خبرې پرې د اضافه د سلو کالو ما خبرې دي و انتقاد دا اوس چې کوم یو ودونه په سیمه کې لکه سعودي او پاکستان دا یو ودونه چې نن د تراګری خبرې کوي تاجکستان دا اصل د نورو په اختیار په ژبه غږیږي اصل دغه موضوع نسته دوی دا رښتیا ده زمونه ولدا غلامی نه ده غور اقتصادي او مقصد لري سعودي عربستان تیل لري د تیل په جواب باندې خرڅ کی خو امریکا یې بهتري مشتري ده و چوره را د تیل په معنی اخلي چې امریکا د نوبر خلې سعودي ټول د ساونه زاد زاد لريږي ځکه چې د سعودي عربستان 40% تیل امریکا اخلي او جرمني د نه اخلي انګلستان د نه اخلي نو تیل دې څه باندې د تیل په ساویانو باندې څه کوي چې دا روان اخلي
داس یو مشکل خو داس نه دی یو چې و راځي به تا خبره مانه چې ور مات هتا امریکایانو جرمنی او انګلستان ورته ماته په دین راکای سعودي د تیل موضوع تاجکستان چی شي موضوع ده و تاجکستان هو راړه به نور خلک هم ته چکچک لري په تاور د مثال په دی باندې چې طالبان د خوانه دی فکر کم یو تو مې سمخ کی او غواخه ورته توجه شي کو دی لاله ماتکته چې ور مو تاسو کرا ولې کاسکل اسکر راغله د امو په دریا په څنګه کې اسکر ورته وایچو دا غلامی نه دی ما سره کومک وکړه هغه د عقب تړله د په شوروي اتحاد سره یو ځای وو دوی تړلې و اتیا کوي سره یو هم دغه ایغه سپورت ایغه حمایت دی هم دغه د فار مملکتونه نه سره په تاجکستان اقتصاد وګور افغانستان په پرتله بازار چند دی دوی د پرمختګ او حرکت کته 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 څومره پرمختللي هیوادونه دي د سره خان غوښتل چې تاسو ورته د پلان ته نه وروړه دا یو ساده دی او ته د یو واپستګی ده چې ټول دنیا سره پسته شوی نو دا غزرو نه ده چې ورته چې ولې دا کار وکړ هغه ورته چې ما نه ما کار ده دلته وره یو په تره ما راځي خطر نه د افغانستان هغه ورته زه پکړ تر وستم ولې نه دا غلام په مقابل کې هم دغه مسکو لري چې سره ورته څنګه کومکونه وسره کوي که امریکا په دې پدې باندې پاکستان باندې غا کې پتاور دې مثال چې ته دا کار راته وکړه په پاکستان کې ورته غلامي کوي دې ما پاکستان خو خپل مقصد دی که زه به تا ته دا کار وکم خو ته وراره ما پرېږدې چې په افغانستان کې زه به ته وکم وای زه دا کار ته وکړه د دنیا خو په دې شکل روانه ده اصلا مې دا د غلامي لغت بېفایده یو لغت دی ټول سره تړلی دی یو د یو غلام دی بل د بل غلام کوم مملکت دی بل مملکت سره غلامي نه ده کړې که چیرې مقصد هم د غلامي وي ولې هغه غلامان نه شي هر سره اقتصاد لري هر سره وړیا پرته یا نه فر ورجا او کتاب ته اړه یا بل مملکت د ماته چاپ د غلامی نه ده ول خو ته را د کتاب ته مفقات ده په ګډه مبارزه کې اصل خبره ده چې په سیمه کې څوک د ترهګری تر شا ولاړ یا ترهګر ملاتړ کې هغه به څه رقم مبارزه کوي پاکستان ولا ترهګری شاته دغه دغه یو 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 بیکار یو مرز یو یو چنجر چې قطعا نه افغانستان پرې نه اته خپل خلک نه پرېږدي او ګوره دا د لپاره پښتانه چې ورته وایي چې پښتان کې پېږدي دغه خپله په دا پښتو باندې دوی سال کې پاتې سال دی نه غواړي دغه د ملک عالمۍ پرېږدي او موږ بله لاره نه لرو کاشکې یو بله لاره هم لرلی چې موږ د تجارت د بل چا څه پوهېږي لاره باندې هغه شوی چې وروره پاکستان شکایت کوي چې د افغانستان ماته تم راځي ولې خدای خوار کړه 2500 کیلومتره وروره از غاید تیکای تیم خاردار د تیر کای په لار خو ورته بند به دې خونه بندوي به یو خواته نه دا عجب دیوال دی دا عجب یو سیم خاردار چې دا 2500 او نه پاتوای د افغانستان درال ترنول دن کو دامل رو بیر ترا ګرځو بیا هم خیر الاس مفتی سیب تاجکستان وای چې په افغانستان کې واک له اسلامي امارات څخه وتلی له دغه موضوع سره تاسو څه وایست دی که ایران د تاجکستان د ټول په دی لټه کې دي سی خپل خلق دلته قدرت ته ورسي مثلا ایران دا کوشش کوي هغه وایي سی په افغانستان کې که زیات قدرت ترلاسه کوي او زیات په حکومت کې زیاته حصه ورکول کیږي دا باید اهل تشیع خلکو ته ورکول شي او تاجکستان دا کوشش کوي هغه بیا وایي سی په دې سیمه کې په افغانستان کې که حکومت جوړیږي که نظام را مخته کیږي په دې کې د تاجکو خلکو ته زیات حصه ورکولی سي نو دا دې کوم کارونه سي دي سي دا خبرې کوي دا په دې بنیاد باندې دي سي له افغانانو سره سي دا اوس کوم نظام راغلی ده دې نظام ته دی یو تعصب په سترګه باندې ګوري واقعیت دا نه ده افغانستان کې هغه حالت اوس نه ده سي دلته به موټر بمونه پټاوېدل په دې ځای کې به خلکو په کورو باندې چاپی وهل کېدي د خلکو کورونا به بیا عزتیانی به ورسېدلې د خلکو لسو شل کسانو تر 500 کسانو به په هر ولسوالۍ کې شهیدان ولو افغانان له مختلفو خواوو څخه نو دا ټول مشکلاتو څخه افغانستان اوس وتلی ده افغانستان تر یو واحدې قومندې لاندې ده سې هغه د امیرالمؤمنین شیخ هبت الله اخندزاده صاحب ده افغانستان اوس اداره ده په افغانستان کې دلته چاپی نسته د خلکو په کورو باندې خلک چاپی نه وي بې عزتۍ نه ورسي او اقتصادي مشکلات لشته هغه اقتصادي مشکلات به الله تعالی حل کړي دغه یو مشکل ستاسې د اسلامي امارت سي ده
یو اقتصادي مشکلات دي او یو د نجونو مکتبونه دي چې دغه دوه مسائل حل سي نور افغانستان تر یوې قوندې لاندې ده. دا خبره دي سعودي دي دغه تشویش تر څنګ چې نه باید اجازه ورکړي اسلامي امارات چې افغانستان د ترهګرۍ په مرکز بدل سي. بل اړخ ته تاجکستان وایي چې عملا افغانستان د ترهګرۍ په مرکز بدل سوی. سعودي سي ده هغه په خپله باندې دا داعش پروژه دا د سعودي ده د پاکستان په لاس باندې تطبیقیږي. پاکستان لا غسخه پیسې له سعودیانو څخه هم پیسې اخی له امریکایانو څخه هم پیسې په دې باندې اخی عین لکه د مجاهدینو په وخت کې سیدلته مجاهدین د شوروي اتحاد په مقابل کې پیاوړی کول مضبوطولې له سعودي هم لنګه غوا جوړ کړي ول هغه هم پیسې وړلې او له امریکایانو هم پیسې وړلې په مقابل کې 15 او یا 50 پیسې د خپل پاکستان حکومت ګرځولې سپغه باندې ایټم بم جوړ کو په هغه باندې پوز جوړ کو دا بقایا روپیس ولې دا به افغان مجاهدینو تور کولې چې دلته له روسانو سره مقاومت وکړي. نو د سعودي دا اندیشنه دا به ځای اندیشنه ده او تاجکستان بیا وایي چې افغانستان سید طالبانو تر غلاندې نه ده. خبره دا چې د تاجکستان کبه دا اندیشنه ده دا به ځای اندیشنه ده کدي سعودي ده د سعودي دا اندیشنه به ځای اندیشنه ده. سعودي او تاجکستان د خپلواک هیوادونه نه دي دا اوس هم د امریکایانو تر اثر لاندې هیوادونه دي. شاید کېدی سي د دوه خبرو باندې دا خبرې خپل دي خپل خبرې نه دي دا د امریکایانو لخوا په اسلامي امارت باندې یو فشار په تور باندې دي یو فشار په طریقه باندې دي په خوله باندې ژغې دای دا هم امکان لري. خو اسلامي امارت سي دا په دې ځای کې د دوه خلکو لپاره په مختلفو بخشو کې دا د خدمتونو وړاندې کړي دي. موږ تاسو د افغانستان کې دلته وسیجو مخکې به پورز دلته پورز کې په هر ولایت کې دوه دوه درې درې حمله کېدلې جنگونه بولو سواو سواو کسان پزراو کسان په پورز کې شهیدانی دلو لغه حالت افغانستان راوتلې ده. نو دا خبره سې دي کې چې افغانستان اوس د امارت کنټرولولې نسی دا به زیږي د سعودي کچیر واقعا تشویش وي څه باید وکړي چې دغه تشویش په ګړه لمنځه یوسي یا تاجکستان یا امثال دي دا خو اصلا د دې الزامونو د سې الزامونو دی لګي څه خبره خدا ولا سې د دغه کدی یو اندیشنه لري. نو په دې اندیشنه کې له اسلامي امارت سره د همغږي پیدا کې اسلامي امارت په رسمیت وپیژني له اسلامي امارت له رسمیت پیژندنې ورسته له دې سره په ګډه باندې کار وکي د دشتګردي باید مجياري تعریف وکړي. دشتګردي وایي ستا دشتګردي د دې معنی دا نه ده چې دا له یو مذهب سره تړلې کیسه ده یا خامخا به د افغانانو ولې سلويش کال او 50 کال د دشتګردي په نامه باندې قرباني جس یوازې دشتګردم دی د جوړون کيم دی د خپلې ختمون کيم دی دا به ولې داسې کیږي. د شتګرد باید موږ د دې تعریف وکړو. د شتګرد هغه چاته ووایو چې څوک زموږ ګټو ته تاوان رسوي هغه زموږ لپاره تاوان د شتګرد ده هغه موږ د شتګرد بولو. که کوم سړی د سعودي ګټو ته تاوان رسوي سعودي هغه خلک د شتګرد بولي له غو سره جنگ کوي لکه حسین سي دي په غزه کې جنگ ور سره کوي یا که څوک دی پاکه هندوستان ګټو ته تاوان رسوي هغه هندوستان هغه خلک د شتګرد بولي لکه حفیظ سعید چې اوس هم پاکستان کې ناشته. نو دا د شتګردۍ باید معنا وکړو تعریف وکړو او داسې مبهم دا لفظ نسی پاته او د دغه لپاره مستحق باید پیدا کړو چې د شتګرد څوک دي او په کوم خلک باید د شتګرد وبلل سي او بیا د شتګردۍ لپاره له تعریف سره سره بیا شرایط باید بیان کړو له هغه وروسته بیا په ګډه باندې مبارزه سره کولای شو چې د شتګرد څه ته ویل کیږي او څنګه دي بیا به نو له هغه وروسته بیا په دې باندې کار کوو چې که په افغانستان کې موجود دي نو بیا به موږ یا باسو یا به د هغو په مقابل کې موږ عملي اقدام کوو او کدا صرف نوم او الزامات دي دا بزما په خیال باندې د بحث بم په بحث باندې سیمه په کچه په حقيقي ډول د تاسو نظر څه ده. فاطمی صاحب رات کړل چې اصلا تشویش نشته فشارونه دي تاسو څه ډول تعریفوي؟ شاید فاطمی صاحب خبره هم تر یو اندازې صحیح ده سی هغه وایي چې دا فشارونه دي فشار هم ده خو کدی ته سړی وګوري دا فشار په سوکه سوکه باندې دا یو عملی بڼه هم بیا خپلوي سی عملی مجدل تولی دل یو ځل دی ایمن الزواهری مجلس جوړ سو دا خپل نړۍ ته یو پیغام ورکول وسی اسلامی امارت دلته القاعده جمع کړی دی او بیا دا دوم الزام بیا دی پاکستان لخوا ولګی دو سی په دې ځای کې مسعود اظهر سیده دا په افغانستان کې ده که څه هم هغه د لاهور په لاهور کې الته دی محافظین ورکړي دی په غزه کې ساتي
او دا مسعود اظهر هغه سړی و چې دوی به په غځای کې هندوستان ورباندې ګاټو، له هندوستانه به تیاری په پټولې په راوړلې بې. نو دا یوازې باید د فشار په طریقه هم نه ورته وګورو، بلکې کوشش پاکستان په دې لټه کې داسې یوه بله لوبه هم دلته په کار باندې واچوي، ځکه موږ مخکې وویل چې پاکستان په اقتصادي لحاظ باندې اوس لیدلی ده. پاکستان ټول ژوند په دې تیر کړی داسې یا دا پاکستان چې جوړ ده دا په چندو په سوال باندې جوړ ده، یا د کرونا په نامه باندې هم دی ګټه کوي، دا اوس یو قانون چې پاس کړی ده د همجنسبازۍ په نامه باندې په دې باندې هم دی له امریکایانو پیسې وړي، که زلزله و په سیلاب راسي په هیواد کې هم دا خپل تعداد ډیر لوړ شي په دې لپاره چې پیسې ورباندې پیدا کړي، که په خپل داخل کې جنگ کوي هم د دهشتګردۍ په نامه باندې کوي، هغه خلک سی هغه که پښتانه یي که بلوڅانه په دې نامه یوازې نیسي دا دهشتګردۍ، نو بیا له هغې لارې پیسې پیدا کوي، که په افغانستان کې جنگ په افغانانو باندې مسلطوي هم له دې لارې دوی کوشش کوي چې دا پیسې پیدا کړي. نو دا د زما په خیال باندې د پاکستان کوشش دا ده چې نړیوال ته له یوې لارې د اسلامي امارت جاسوسي وکړي، له بلې لارې دا قناعت ورکړي چې دلته بیا دهشتګرد سره جمع کیږي او بیا له دې لارې بیا یو پروژه دوی تطبیق کړي او پیسې پیدا کړي. که چیرې ګډه مبارزه کیږي، نړۍ او سیمه باید څه ډول مبارزه چې دغه مشکل حل شي؟ نړۍ او سیمه چې ده د که ګډه مبارزه کوي، د ګډې مبارزې لپاره موږ اول وویل سي اول شرط دا ده باید دا معلوم سي چې دهشتګرد معنا څه. که دهشتګرد معنا دا ده چې یوازې له مذهبي طبقې سره تړلې کیسه ده، خامخا به طالب و ملا او افغانۍ دا به دهشتګرد دي. نو دا خو افغانان نه ورسره مني، دا خو شل کاله دلته دي دغه امریکایانو په خلاف باندې جنگ وکړي، نو دا امریکایان په دغه ځای کې دي دهشتګرد بلل سي، دا امریکایان دهشتګرد دي. باید د دې لپاره داسې یو د نړیوالو سره په ګډه باندې یارې دا تعریفونه تکمیل سي، او بیا د دغه لپاره شرایط مکمل سي، او بیا دا کېدلی سي چې که دلته د اسلامي عمارت اندېښنې یا زموږ اندېښنې چې په پاکستان کې دهشتګرد موجود دي ستا، نو پاکستان به جواب وایي، موږ به په هغه ځای کې ورپیدا کوو، پاکستان ته به هغه ځای ورسویو، خلک به ورسویو چې دوی حمایه کوي او دوی په هغه ځای کې سپورټ کوي، او یوازې دا نه چې د افغانانو په خلاف باندې جنګوي، د ایران لپاره هم دوه ډلې جوړې کړې دي، په ایرانیانو ورباندې په ایرانیانو سره هلته جنګ وکړي، د هندوستان لپاره یې لسو شل ډلې جوړې کړې دي چې هندوان په له هند سره جنګ وکړي، دا یوازې د افغانستان لپاره، د بنګلادیش لپاره یې جلا دوه ډلې جوړې کړې دي. هلته باید دا د دهشتګردۍ نوم باید ما خو دا خیال ده چې داسې فکر وسي چې دا پاکستان سي دا د نړیوالې دهشتګردۍ اډه ده، دا نوم که سړی ورکړي نو دا به مناسب وي. مننه مفتی صاحب، خوستای صاحب او فاطمی صاحب. درنولدونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. څه چې مو واورېدل د میلمنو نظر و، د خدای په امان. لیدلو مو مننه.